مستقبل لراتلون مخکی مغواړا. اتا امر الله فلا تستعجلوه. د الله حکم را روان دی، نو تاسو هغه په تلوار مغواړی، بیړه او تادی مکوي. آیا تاسو له پیدایښت نه مخکې بچی غواړی؟ میوه له پخېدو نه مخکې خوړل خوښوئ؟ سبا راتلونکی دی، دا یو حقیقت دی، ځکه نه یې وجود شته او نه یې سخوند. مونږ باید په زمانه حال کې ځانونه بوخت کړو، نو دا چې له راتلونکو ستونزو وډار شو.